دا د شبقدر مندیزو کلی اوسیدون کې ملنګ جان دی څوک چې خپل هم د تور زړی پرنز اخته دی نو بلخوا دوا زامن هم د وینی د رنز ښکار دی ملنګ جان په غریبه او بے وسه کې د خپل بال بچ د لوګي تندی پوره کول لپاره پریشان دی نو بلخوا د خپل ځان او د دغه دو بچو د دارو درملو لپاره هم شپه او ورځ خواري کوي ولې دغه علاج د ملنګ جان په مزدوري کې ممکن نه دی ما یو اپریشن کوای چې مال ټیسټو کما دی چې ساتو زړی ته ټیسټو کما چې وکړو ټیسټو کوي چې درنیم زره کار شو چې غټ مې کوي چې یو ویش لک سلوی غزر 1500 سلوز جره سین زما کار شو چې اوس هغه د پاره د منډه تړل وخم بستنی منی د ګومه سرکاري ستنی روړم چې هغه غیره تا چې زما د دوه بچی د ویني بیماران دی دا بل مختلف بیماران دي زما څه د وسنه کې زه ځان په بند نه پیږم چې دغه سابې بچو د لکه زسه به بندي کوم اوس دا مندیزو کری ملنګ جان ک یو خوا د غریبه او بے وسه لامل د خپل کور د پالنې لپاره په سوچونو او فکرونو کې ډوب وي نو بل خوا د اوسېدو لپاره دغه مات ګډ کور هم د هغه لپاره د مسلسل پریشانه او فکر سبب جوړ شوی دی مدې کور غوان کې کوم غږ دغه سابې په وختو را وختو باندې سومان او چار دې هلکه خیر زکات په ار لحاظ باندې ما سره هیڅ خپل وسم دادو کو ما کړ په کور کې موجود دوخي دي دې تقریبا 300 د بل دی 20 زما دې ما کړ کوم کټونه دو کټونه ساس پابونه د چا د چا خور مړ شو غي له زکات کې واغستل ما د بچي پکړ کې پروت دې زړه په چن نه پیګ مدې ګر مالک جواب راکې وې ته ځان نغه موکا دا کور تر سولان ځان له پکار دي جدا غریب کړي چې در په در ګرځوم ما د بدیم ځان بد کاری چې بیا به کوم کوم ځای ته ځم بچي بلد چې مختشي لو بټوخي شروع کړه غږ د انجم مالک جواب راګی تا ځان نه غمو کې کور نه کړه والي زه دا شبقدر مندیزو کلی ملنګ جان د حکومت او شتمن خلکو نه غوښتنه کوي چې د بے وسه او غریبې د حالت کې دي دوی سره لاس امداد وکړي شي زماره ټول رودن کو نه دا سوال دی او تا مې ته غلي چې چا څه د وسه کې کې ماسته پر آزاد الله باندې وکي زه ډیر زیات بے وسه یم ما څه وسه سره نشته دي او الله تعالی سره ډیر ډیر خو دا ملنګ جان رنګي بے وسه زمون چار چا پیرا په شمار دي او د دا رنګي بے وسه خلکو لاس امداد کول زمون د ټولو انساني اخلاقی او مذهبي ذمہ داری ده احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر